ځواني څخه څور په کار د شغلګي او دا کمپنۍ کې شوري شي مونږه خلکو لپاره پیسې ورکړو او دا ستې دا مونږه کمپنۍ کې د زنه لاندې شي او دا حقیقت دی زمونږ د سټیډیم چې لس کروڑ روپیو ته منظوري شوې دي دا مخامخ ځای زمونږ د دا میرمیټ د دا غوره د کور کمانډر سره ما ملاقاتونه کړي دي آی جی ایف سي سره ملاقاتونه کړي خو وروڼو دا د دغو دا زړه نه چې مونږ دلته مونږ په علاقه کې سټیډیم جوړ شي ما تیر سوالو زاري کړي هر پلیټ فارم له زه تللی یم چونکې دا خبره ما په دده هم په ډاګه کړې وه چې میراج الدین بھائی مونږ بس ته هر شي یو خپل حدی مونږ خپل حده پرې کوشش وکړو نو اوس به په ښه سړیتوب باندې مونږ ته دا ځای نه پرېږدي زه د مشران چې څومره دلته خو د خیر کوم مشران د ټول ملکان صاحبان نو خو ټولو ته اوس نه په جار باندې د خبره کول غواړم چې وروڼو تاسو هم یو ځای شو راسره زما سپورټس ملګري چې څومره مشران او کشران دي هم راسره یو ځای شو زبا انشاءالله ټولو نه اول زبا هم او بیا به انشاءالله تاسو راپسې یو او چې کومه پیره دا منظور شوی دي د هغه پیره به چې کوم ډګره مونږ دا اعلان جهاد کوو د دې وجنه وروڼو چې په جون 2021 کې دا پیسې مونږ نه روانې دي دا یقین دی انیر کومه دې خبرې نه خو میرا جوزین خبر دی مونږه د سټیډیم لپاره بالکل ځمکه پکې استری را دا به نه پکې آی جی په دې ځای کې جوړو او پاک ځای کې نه جوړو خو ځمکه به او پلانی کو تک تحصیل باندې به نو هغه ځمکه اباده کې دا څه شی او که دا څه نشي نو بیا دا بابا مخې ته پروت دی هغه یې چې بس دغه یوه دانه خروار لره کنه بس دغه مونږ بیا تاسو ته شب کې ناستې هسې نه دي نور تار نه ویسي Hey!